نبی ګل صوبیدار سے بایسی چو سب دا دیا و نظم ڈالی نظم عنوان دا چه دا مینه کار خود دوم رخوار نده مینه دا هر او سڑی کار نده دا عنوان دا وچه مینه خواری غواری جی مینه زاری غواری جی مینه پالن ندیره مینه سختی غواری جی مینه زوانی غواری جی مینه خپلولی غواری جی مینه قربانی غواری جی چار تا چانه تا پوسوکا لدنیا نه تا پوسوکا مینه سشا ویا و سشا خپل بابا نه تا پوسوکا لماما نه تا پوسوکا لکاکا نه تا پوسوکا لمولا نه تا پوسوکا لاشنا نه تا پوسوکا بیا لما نه تا پوسوکا زخم داوه یم شیرینا مینه تا ستا پشان تا یار ندی مینه دا هر او سڑی کار ندی تو وای والی تو یاران ګرځوي ډېر ډېر ته ګروپان ګرځوي ډېر ډېر مینه وسره مزه کړې ته کسان ګرځوي ډېر ډېر عاشقان ګرځوي ډېر ډېر رقیبان ګرځوي ډېر ډېر ته ګروپان ګرځوي ډېر ډېر بدماشان ګرځوي ډېر له غریبو دی نه پرته ته خانان ګرځوي ډېر ډېر مینه تا کړه له بدنامه تا رښتیا کړه له بدنامه مینه چرته ده تا کړې تا صفا کړه له بدنامه تا په دا کړه له بدنامه ته په مینه نه پوهېږې تا دنیا کړه له بدنامه زه به سپینې سپینې وایم تا شنا کړه له بدنامه څوک ستا په شان لاچار نه دی مینه د هر یو سړي کار نه دی ته پیسو باندې مایانې ته خرچو باندې مایانې غټ موبایل قیمتي غواړې موبایلو باندې مایانې په کاډو باندې مایانې صوبتو باندې مایانې رنګ په رنګه خوراک غواړې خوراکو باندې مایانې زړه په بل دی نه خوږېږي نقصانو باندې مایانې ته پیسو باندې مایانې ته خرچو باندې مایانې غټ موبایل قیمتي غواړې موبایلو باندې مایانې په کاډو باندې مایانې صوبتو باندې مایانې رنګ په رنګه خوراک غواړې خوراکو باندې مایانې زړه په بل دی نه خوږېږي نقصانو باندې مایانې خفه کېږه مه شیرینه ته جذبه نه لرې مینې تجربه نه لرې مینې ته په مینه نه پوهېږې ته کیسه نه لرې مینې ته واده نه لرې مینې ته فیصله نه لرې مینې ته اجره نه لرې مینې دې کېوه نه لرې مینې تا کې مینې احساس نشته وسواسه نه لرې مینې خوی دې ګډ مینې په بازار نه دی خوی دې ګډ مینې په بازار نه دی مینه د هر یو سړي کار نه دی مینه ځان ته زندگی ده مینه ځان ته بدشاهي ده د دنیا پروا به نه کړې مینه داسې اوایي ده مینه اور ده سرې لمبې دیار عاشق ستي ستي ده مینه زړه له سړي غواړي مینه ژوند ده وخت تېري ده چې په مینه کله پوه شي غنمرنګه کلیواله بیا رادرومه زما خواله ړنګه پنګه کلیواله وا ګلرنګه کلیواله سترګو جنګه کلیواله بیا تیار دی یم د مینې طبیعدار دی یم د مینې خریدار دی یم د مینې سو سووار دی یم د مینې خوزګار دی یم د مینې سرباز یار دی یم د مینې مینتوب یې د چا پلار نه دی مینه د هر یو سړي کار نه دی دا مې صوبیدار صاحب سپیشل ډالۍ کړله ځکه چې دا مال مې تر